बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दे लेसन کې موږ ریویو ټیپ شروع کو څنګه چې تاسو ته پته لګي لکه یو ویو دی بل ریویو دی ریویو مطلب دی دوباره دیکھنا دوباره قتل دی یو چیز ٹھیک شو نو ریویو ټیپ کې به ان شاء الله العزیز پروفینګ انسایټس لینګویجز کمنټس ټریکینګ چینجز او کمپیر او پروټیکشنز ګروپ دا ان شاء الله 1 by 1 وایو دومره تاسو غوړې کې دی پروفینګ ګروپ اوس پروفینګ ګروپس کې چې کوم کمانډ نو سپیلینګ اینڈ ګرامر دی واستې دغه شان ورډ کاونټ دی دا مختلف کمانډز دی بده کې لومړی کمانډ ته وګوره سپیلینګ اینڈ ګرامر دی شارټ کټ F7 دی په شروع کې هم موږ ایم ایس ورډ چې کله شروع کوو د ایم ایس ورډ کریکټریسټکس کې موږ دا ویلو چې را د ټولو غټ خاصیت دا دی چې را د سپیلینګ اینڈ ګرامر هم موږ ته چیک کوي موږ دا ویلو چې کوم ځای کې سپیل میسټیک یا ریډ لاین سره راځي او کوم ځای کې چې ګرامر میسټیک نه با بلو یا گرین لاین سره به انډرلاین کی نو که فرض کا د یو سپیلینګ میسټیک کو لکه دې کې اوس لا سپیل میسټیک نشته مثال ما مختلف زینو کې د سپیل میسټیک کو نو تاسو ګوره هغه سیز ما د څه شو پر ریډ لاین سره ما تا هغه ورډ چې کوم دی هغه نوټیفای شو چې وای د کې د سپیلینګ اینڈ ګرامر میسټیک دا شان که چې د ګرامر میسټیک وی فرض کا یو سنټنس سمپل لیکم دلته دا مختلف سنټنس ما ولیکل نو که تاسو ګوره چې کوم ځای کې د ګرامر میسټیک ال دبا بلو لاین راځي او کوم ځای کې چې د سپیل میسټیک ال دبا ریډ لاین راځي اوس دا طریقه هم دغه شان دا لکه تاسو پوره کمپلیټ خپل ډاکومنټ چې کله فینیش کې د لیکلو نه ټایپینګ نه اوسګار شه دا غې نه پس پتا سو بیا سپیلینګ اینڈ ګرامر ضرور کلیک کوئ اوس تاسو ګوره لمنه چې کوم لاین دی د وی خو دته چې ربې لمنه ورډ چې کوم ستا انوایټ ته دا تسلی کې نو دا غي مختلف سجیشن درکړه فار ایگزامپل موږ دا لیکو چینج وکړو نیکسٹ لاړ شه د دې صحیح سپیلینګ چې کوم دی هغه بل ته دې سجیسټ کی او چینج کی دغه شان دې کې this is an apple پکار دی نو چینج دغه شان go نه goes پکار دی نو ګوره مایکروسافټ ورډ لکه تاسو کړل مختلف د ګرامر او د سپیل میسټیک چې کوم هایلایټ کړل او به د سپیلینګ اینڈ ګرامر په ذریعہ باندې ټیک کړل دا سپیلینګ اینڈ ګرامر آسان کمانډ دی نیکسٹ کمانډ موږ سره د دې شارټ کټ چې کوم دی شیفټ F7 دی نو دا څه کار کوي کچته د یو ورډ مینینګ ګوره لکه فار ایگزامپل پریویلیجز دی په دې باندې کزګ لیکم نو دا غي مینینګز ما ته راکړي ٹھیک شو لکه د دې سینونیمز تا ته خي یا رائټ چې تکلیک کوم دا سجیشن لدی درکې دا آنر دی ټریټ دی پلیجر دی جوای دی دا شان دل کې نه درکې کلیر شو بیا نیکسٹ کمانډ چې کوم دی هغه دی ورډ کاونټ اوس ورډ کاونټ څه کار کوي د ورډ کاونټ کاردار چې دې څه کوي ته ورډ کاونټ کی پیراګراف کاونټ کی لاین کاونټ کی پورا یو سټیټسټکس در کی چې ستا په ډاکومنټ کې څه سدي لکه فار ایگزامپل تاسو لږه اسایمنټ در کوم چې ماته 500 ورډز والا ایسه ټایپ کې او ترا کې نو تاسو بیا څنګه کاونټ کوي چې دا 500 ورډ دي کنه دي نو هغه د لپاره دې ځکه دا کمانډ استعمالي صحیح ده स्टैटिस्टिक्स यानी दी वर्ड काउंट मांजता सो कलेक्ट को कैरी जना तक गद्दे से पेजेस पगे सोना दी वर्ड्स पगे सोमर दी करेक्टर नो स्पेस सर सोमर दी विद स्पेस सर सोमर उदा गोरा मालूमात ददी सिलेक्टेड वर्ड राकई kana zaka chira select sheve no bahal zabar click ko mo dage na password काउंट इस्तेमाल तासो गोरे मा select 104 वर्ड दी करेक्टर सरा د स्पेस نه علاوه چې کوم دینو 545 دی دغه شان دی د سپیس سره چې کوم دی 644 دی دا ټول پورا یو سټیټسټکس تاسو مکمل ملاوي د ورډ کاونټ په ذریعہ باندې کلیر دا سپیس او د سپیس نه بغیر لیکل دي چې کوم دا وایټ سپیس دا هم پکې د یو کریکټر زینی سينو هغه سره چې کاونټ شنو هغه تاسو دونه راځي کمانډ چې کوم د سمارټ لوک اپ ته د سمارټ لوک اپ کاردار چې دې سکی آنلاین د یو ورډ مکمل تعالی ریفرنسز درکې او دا غي باندې مکمل ریسرچ درکې تاسو وګورئ ما ایگزیبیشن دل سره کړل دي او ما سمارټ لوک اپ هغه سره اوس د دې به مینینګ هم ملاويږي صحیح شو د دې باندې تاسو وګورئ مینینګز دل درکې چې ایگزیبیشن یا پرونونس کیږي څنګه نه ایگزیبیشن دې طریقې سره پرونونسیشن نه اور نون دی پبلک ډسپلی اپ ورډز دی هغه پورا ډیفینیشن دی دا په ایگزامپل دی اگر ډیفاین ما تاسو کلیک کړئ دا نور تاسو دې ډیفینیشن وینئ طالب زینو کې به ملاوي ایکسپلور باندې کلیک کړئ نو تاسو وګورئ په دې کې کرنٹ ایگزیبیشن او دا ټول هغه بس ریفرنسز دي نو هغه هم د ترالی د دې حواله سره جره او چې تاسو سره انټرنیټ کنیکټ وینو اعلی بل انسایټس کار کې ادروایز انټرنیټ نه نو بیا به کار نه کوي نیکسٹ کمانډ چې کوم دی موږ سره ترانسلیټ دی نو ترانسلیټ د یو ورډ نه لکه ما سره لړی دی کې اردو او سره انګلیش خو چونکه پروفینګ لینګویج کې انګلیش دی نو الریډي انګلیش په دې کې شته
نو زمونږ چې کوم دی غواړو چې د خپل ډاکومنټ د یو اس نه اردو ته یا داسې کوم بل لینګویج نه تاسو چینج کولی شئ. زه ټول ډاکومنټ لرم کافي ټایم به والي، نو زه به څه وکړم، زه به صرف هغه سلیکټډ ټیکسټ به سلیکټ کړم او دا به ټرانسلیټ کړم. نو ټرانسلیټ باندې زه کلیک کوم، چې کوم ما سلیکټ کړي دغه صرف ټرانسلیټ کول غواړم. صحیح ده، لږ انتظار به وکړئ، انتظار نه پس به دا څه شي، دا ټیکسټ په ټول ویب ته لاړ شي، امبیډ به شي هلته. نو دا ټیکسټ پسې دا به غونډه مطلب دا آنلاین چونکې دا ټرانسلیټ کېږي، نو دا به د مایکروسافټ چې کوم ویب سایټ دی هغې ته به لاړ شي او هغه ځای نه بیا دا څه کېږي، ټرانسلیټ کېږي. تاسو وګورئ زمونږ د انګلیش نه اردو ته چې کوم دی دا لیټر څه شو، ټرانسلیټ شو. باقاعده تاسو دې چې کوم سنټنس دي نو هغه مکمل کمپلیټلی په اردو کې تاسو کتلی شئ چې دا څنګه دی. که ته نور لینګویجز کې غواړئ انټرنیټ د سره ښي نو هغه کې هم تاسو ټرانسلیټ کولی شئ. خو بهتره دا ده چې تاسو کې مطلب دا دی چې تاسو سره د دې یو تھرډ پارټي سافټویر ملاوي ټرانسلیټ، هغه تاسو انسټال کې تاسو وګورئ، دا زه وزټ کوم ویب سایټ. نو که دا تاسو انسټال کړو نو بهتره خبره، ځکه تاسو ته به دومره ټایم بچت شي، بار بار به آنلاین تاسو راځئ نه، دا به د مایکروسافټ د سټور نه چې کوم دی ډاونلوډ کوئ، دا به انسټال کوئ. یو ټرانسلیټر ایپ دی، نو تاسو کولی شئ د ټرانسلیټر ایپ په ذریعه باندې تاسو مختلف ورډ چې کوم دی یا فار ایگزامپل داسې لیټرز وي نو هغه تاسو هرې ژبې ته په اسانتیا سره ټرانسلیټ کولی شئ. انیوې دا زمونږ دغه کمانډ و چې تاسو به ټرانسلیشن څنګه کوئ. بل باقي دا لکه تاسو کاپي کولی شئ که نه، فرض که اردو کې تاسو دې بالکل همدا سیز په کار نو کاپي کې او دې نه هم تاسو لیټر بیا جوړولی شئ، کنټرول وي سره ما پیسټ کړل دا ور کلیر شو. نو ټرانسلیټ دا کمانډ زمونږ لینګویج په میثود کې نیکسٹ کمانډ چې کوم دی هغه لینګویج دی. زمونږ لینګویج چې کوم دی پروفینګ کې لینګویج زمونږ الریډي انګلیش سلیکټ وي، که چېرته بل لینګویج سلیکټ کړئ نو بیا بس تاسو سپیلنګ اینډ ګرامر هغه شانتې فالو اپ و پسې نه کېږي، چک کېږي به نه، نو لہٰذا دغه لینګویج صحیح ده. نیکسٹ ګروپ ته زموږ کومنټس دي. نو کومنټس تاسو سوشل میډیا سره چونکې ټچ خلک یې کومنټس نه، تاسو په کومنټس باندې به پوهېږئ چې د فیسبوک او دغه شانتې مختلف ویب سایټس دي چې هغه د کومنټس کار چې کوم دی تاسو په هغې کې کتلی دی، په فیسبوک کې هم کتلی دی. نو دلته تاسو کولی شئ چې د کومنټس ایکچولي دې ځای کې په یو ورډ باندې مزید یو نوټ لګوم، لکه سپوز ټایمینګ ظالم او زه په دې باندې څه کومنټس لګوم، بالکل زه لګولی شم. ټیکسټ ورته ورکړه، صحیح ده، د هغه ډیفاین کړه چې ټایم ولې ما دا ایښی دی که نه، مطلب د ایگزیبیشن لپاره چې کوم ټایم دی هغه ما دې کې هغه ډسکرایب کړه دا ټایم. دغه شان په بل ورډ باندې کومنټ لګې، سپوز انویټیشن باندې لګې یا زه په ایگزیبیشن باندې لګوم نو نیو کومنټس له لاړ شه او دا تاسو دلته ټایپ کې، دا لکه پرنټ کې هم راځي، صحیح شوه، لکه دا تاسو پرنټ کولی هم شئ. دا کومنټس تاسو دې ځای نه هم کتلی شئ چې کم کم کومنټس لګېدلي ټول در ډسپلی کېږي، او که شو کومنټس باندې کلیک کړئ دې ځای نه هم تاسو کتلی شئ پیج سره سره. خو دا شو کومنټس په هله کېږي چې دلته کې دا کم ټریکینګ ګروپ کې سمپل مارک اپ، دا که آل مارک اپ تاسو ولې بیا به دا کمانډ نه کوئ، دا کمانډ به بیا کار نه کوي، یاد وساتئ. نو لہٰذا دې کمانډ دپاره به تاسو څه کوئ، سمپل مارک اپ چې تاسو اخیستي نو بیا سمپلی صحیح دي. دې باندې څه کېږي، نیکسټ او پریویس څونه کومنټس چې په دې ډاکومنټس کې لګېدلي د پریویس او د نیکسټ په تھرو باندې دې کمانډ په ذریعه باندې تاسو کومنټس فایند آوټ کولی شئ چې کم کم ځایونو کې لګېدلي دي. ډیلیټ څه کار کوي، نو دې سره تاسو کولی شئ کم کومنټس تاسو سره دې ټیم کې شو دي اب تاسو ټول ډیلیټ کولی شئ، ډیلیټ آل کومنټس اینډ ډاکومنټس. نو دا تاسو سره په ریویو کې پروفینګ ګروپ وشو، دغه شان انسایټ وشو، لینګویجز شو، کومنټس شو. انشاءالله نیکسٹ لیسن کې بیا موږ ټریکینګ چینجز او کمپیر دا سیزونه به انشاءالله په نیکسٹ لیسن کې موږ وایو.